नन देगा लेक्चर नंबर 19 जों टॉपिक बनेनी साउंड इंटेंसिटी टेक्स्ट साउंड इंटेंसिटी वही सका another definition the amount of energy carried by sound wave per unit time through a unit area lays perpendicular to the direction of wave was the unit area na waga area wa manga sanga ikhawdi aga area manga چې کوم ډایرکشن کې د ساوند ویوز روان دي چې په کوم ډایرکشن کې چې دا ساوند ویوز روان دي هغه ساوند ویوز ته دا مونږه پرپنډیکولر خو دي مثال په تور باندې خو ګوره دا بوک ته دا ماده څه کې خو دی ډایرکشن کې مثال سره روان دي ویوز روان دي نو دا دې ته صحیح دا چې پرپنډیکولر نو په یونټ ټایم کې مطلب په یو سکند کې مثال بداورم په یو سکند کې چې د یو میټر سکوير ایریا نه چې هغه مونږه ساوند ویوز ته پرپنډیکولر دي د دې نه چې څونه ساوند انرژي پاس شو نو دا به د انټنسټي دا جنرالي د هر انرژي انټنسټي تاسو لایټ انټنسټي وای کبل یو انټنسټي وای جنرال ډیفینیشن دا خو سب نومنکلیچر چینج کوي چې ساوند شو ساوند انټنسټي کا لایټ شو لایټ انټنسټي شو خبرونه دی پوه شوي یس سر دوباره بیا وره چې یو یونټ ایریا نه چې هغه ایریا ومنګه هغه ویوز پروپاګیشن ته پرپنډیکولر خو دي په یونټ ټایم کې هغه ایریا وسوري 1 میټر سکوير چې په یونټ ټایم کې ته سونه انرژي پاس شو دې ته ویل کېږي ساوند انټنسټي خبرونه پوه شوي اوس دا موږ ظاهرو په کیپټل آی باندې دا موږ څه ظاهرو کیپټل آی باندې په کیپټل آی ظاهرو او دا فارمولا به داسې وسوره موږ کوم ډیفینیشن دلته لیکل هغه ډیفینیشن تاسو ګورئ ډیفینیشن موږ څنګه لیکو چې د یو یونټ ایریا نه چې په یونټ ایریا مطلب 1 میټر سکوير ایریا نه چې په یو سکند کې سونه انرژي پاس شو او دا ایریا موږ سي دی ویوستا پرپنډیکولر ګوره انرژي ان یونټ ټایم موږ په څه ظاهر کو په ټی باندې ایریا موږ په دې ځای دا شو موږ سره انټنسټي موږ سره شو انټنسټي of sound اوس د دې یونټ کزرا شمه د یونټ نه مخکې مونږ ته پته ده دې کې ما یو داسې ذکرلې چې تاسو ته یاد چې but the rate at which energy is transferred by wave per unit time is called power یا تاسو په 9 کلاس کې دا power definition کو د rate of going ورکا څه دي انرژي او ورک مونږ سره equivalent دي نو په کوم ریټ چې مونږ سره انرژي ترانسفر کیږي هغه ته څه کېږي پاور څه کېږي پاور نو دا فارمولا د دې زندستي کوم ګوره آی برابر شي دا بولی کومه ای اوور ټي او ملټیپلایډ بای 1 اوور ا نو آی برابر شي ای اوور ټي په ځای باندې راغی پاور او دلته سره 1 اوور ا خپل په ځای راغی بیا به آی برابر شي ای ا پی اوور ا ټیک شو نو یو مو سره فارمولا دا شو دا فارمولا شي دا ان ټرم اف انرژي تاسو انټنسټي ډیفاین کوئ نو دا فارمولا به استعمال ان ټرم اف پاور تاسو انټنسټي ډیفاین کوئ نو تاسو به دا فارمولا استعمال خبرونه پوه شئ اوس د یونټ سره ایسا یونټ د دې داري کده د دې زندر یونټ ډیفاین کوئ انرژي یونټ سره جول ټایم یونټ سره نو پر سکند شو پر میټر سکوير کې کده دې زنه ډیفاین کوئ نو تاسو به څه کوئ د دې یونټ ته واټ سره واټ ایریا یونټ ټیم سره میټر سکوير نو پر میټر سکوير نو دا دواړه یو بل ایکویولنت خبره پوه شوي په دې پر پوه شوي خو دا یونټ چې دی اوس دا غټ یونټ دی موږ سره زیاتره دونه انټنسټي دی نو دا موږ ورکوټي یونټ کې اډو ورکوټي یونټ پیکو واټ کې پیکو واټ پر میټر سکوير پیکو واټ پر میټر سکوير موږ به څه کې اډو پیکو واټ پر میټر سکوير نو پیکو ویلیو دا موږ سره 10⁻⁻12 دا شو واټ پر میټر سکوير خبره پوه شو اوس یو څو خبرونه ځان پوه کړئ هغه دا استاس په کتاب کې لیکل دي چې انټنسټي شي دا ابجیکټیو پراپرټی ده انټنسټي موږ سره دا ځان باندې په دې خبره ځان پوه کړئ انټنسټي ابجیکټیو پراپرټی ده ابجیکټیو پراپرټی مطلب څه دی چې د په پارټیکولر پرسن ایر باندې ډیپند نه کوي د یو خاص کس مطلب یا د انسانانو په وګونو کریکټریسټیک باندې انحصار نه کوي خبره نه پوه شوي د په څه انحصار کوي د انحصار کوي په امپلیټیوډ باندې ولی
چې تاسو اډوانس لیول باندې فارمولا وای نو انټنسټي موږ سره ډایرکټلی پروپورشنلی ټو د سکوير اف دی امپلیټیوډ ټو د سکوير اف مطلب د دې څه چې د په امپلیټیوډ ډیپند کی د پرسن په ایئر باندې مطلب دغه په کریکټریسټک باندې انحصار نه کوي خو بل طرف ته کوم ګورو loudness چې دا موږ سره سبجیکټیو پراپرټي ده سره سبجیکټیو پراپرټي ده سبجیکټیو پراپرټي مینز شاباش چې د ډیپند کی د هیومن په ایئرز کنډیشن باندې دغه په کریکټریسټک باندې ټیک ده د دې وضاحت کوم په اگزامپل باندې اگزامپل دسته مثال په تور باندې دې کې یو کس ولاړ دی یو کس دی دلته موږ سره یو کړکۍ د دې کړکۍ نه دوه کسان په یو شان فاصله باندې دته ولاړ دواړه په یو شان کې فاصله باندې په دې کې یو کس وګونو کې فرق دی په دې یو کس وګونو کې فرق نشته خبرونه زما پوه شوي اوس د دې نه د اواز کې هغه د ویوس په شکل کې د دې نه سپاس کې اوس انټنسټي اف ساوند د دوړو لپاره سیم ولی انرژي کیریډ through area per unit area in per unit time هغه دوړو لپاره سیم خبرونه په خو لاودنس چې هغه سبجیکټیو پراپرټي ده د یو غوګونه سړي خراب دي د یو کار صحیح کوي نو هغه لاودنس پر دوړو لپاره بدل لاودنس پر دوړو لپاره صحیح بدل په دې خبره پوه شو نو د دې لپاره اوسازو کتاب کې صحیح نه هغه ګورو دې پورې خو هیڅ مسله پکې نشته دا کوم ټوټل بیا وی انټنسټي as the objective property of sound wave objective properties of state the person ear conditions یا characteristic باندې با depend نه کیږي ته وی objective property خبرونه پوه شوي in fact it is related to the square of amplitude مطلب intensity of sound wave is directly proportional to amplitude of their vibration ٹھیک شو and does not depend on the particular characteristic of a person ear objective property one pause hoy par ek sentence pause hoga bia the loudness on the other hand is subjective property of sound ka loudness samguru bal taraf ta aga subjective property da aga the human ear condition chiri page mane inhisar kai matlab che sona sensitive de tum sound frequency tha or source of the sound per sona fasila de ako pollution condition mane inhisar kai loudness kara I guess so amplitude ek number fasila wa due number ویسې سودونه پرونه بل شي ما ویلو یس سره پنځه فیکټرز وکړو ما ویلو لاودنس په کوم فیکټرز باندې ډیپند کوي هغه ټوټل ما ویلو خبرونه پوه شوي په دې ټاپک پوه شوي چې انټنسټي باندې پوه شوي کنه سبا شي زه به انټنسټي لیول ویم شای کې به تاسو ته مثلا خبره پوه شوي کلیر شو راته نو بیا به ان شاء الله سبا انټنسټي لیول ها